Assalamu alaikum viewers and welcome back to my YouTube channel. نن به موږ خبره کوو د یو بوټیبل یو اس بي څه شی دی د بوټیبل یو اس بي څه ایڈوانټیجز اینڈ ډیس ایڈوانټیجز دي او بوټیبل یو اس بي د موږ لپاره څومره سپیس پکار دی او هغې نه بعد بیا موږ پریکټیکل کوو چې بوټیبل یو اس بي موږ څنګه جوړوو. نو اول دی بوټیبل یو اس بي څه ته وایي. بوټیبل یو اس بي هغه یو اس بي ته وایي چې کوم یو اس بونه موږ وینډوز انسټالیشن کولی شو. د دې یو څو بینیفټس دي هغې کې یو دا دی چې دې نه موږ سره فاسټر ډاونلوډینګ کېږي د وینډوز. دویم ایډوانټیج دا دی چې موږ سره یو اس بي چې دا کوم چې د یو اس بي دا پیچز دي دا موږ سره سکریچ کېږي نه، هر که سکریچ هم شي نو موږ سره ایرر نه ورکوي چې ډېر زیات یې موږ خراب نه کړو. دریم چې کوم دی دا موږ د یو اس بي نه هغه لیپټاپس کې وینډو کولی شو کوم کې چې موږ سره سی ډي رام او ډي وي ډي رام نه وي. د ټولو نه خاص ایډوانټیج چې کوم دا دی هغه دا دی چې دا موږ سره 9 نه والا تر 12 منټ پورې ټایم علي د وینډوز انسټالیشن او سی ډي آر ډي وي ډي کیسټ نه چې کوم دی موږ سره اباوټ 45 منټس 39 to 45 منټس پورې ټایم علي. نو اوس موږ راځو چې موږ به یو اس بي بوټیبل کوو څنګه. نو راځئ موږ سره سکرین ته د یو اس بي بوټیبل کولو دپاره موږ سره څه ریکوایرمنټس دي هغه به موږ وایو. نو موږ سره به یو اس بي پکار دي، د هغې به منیمم سایز چې کوم دی هغه به 8 GB وي. چونکې موږ سره د وینډوز چې کوم سایز دي هغه 4.5 or 5 مطلب 5 نه موږ سره 4 نه موږ سره زیات وي. نو او چونکې موږ سره 6 GB راځي نه 4 GB 8 GB 16 GB ورچې داسې موږ سره راځي. نو دې وجه موږ ته پکار دی منیمم 8 GB یو اس بي. نو دا به موږ کنیکټ کړو خپل سیسټم ته. یو اس بي زموږ سیسټم ته کنیکټ شوه. یو بل مین تھنګ یو هیو ټو نوټس چې موږ سره به یو اس بي کې کوم موږ سره په یو اس بي کې کوم ستاسو مین فایلز دي هغه فایلز ستاسو ډیټا کې دي، ستاسو ډاکومنټ پکچرز هڅه چې وي نو هغه تاسو د یو اس بي نه واړوئ. چونکې موږ سره بوټیبل کېدو په وخت کې د یو اس بي کې چې کوم ډیټا ده هغه ډیټا موږ سره د یو اس بي فارمیټ کې تاسو ډیټا به لاست شي. نو دې وجې تاسو دا چې کوم ستاسو امپورټنټ ډیټا دا تاسو ترې خپل سیسټم ته واړوئ. نو راځو موږ اوس پروسس شروع کوو. نو دې لپاره موږ سره دوه دغه راځي. یو خو دې شارټکټ دی موږ سره چې موږ په وینډو پلس آر باندې کلیک کوو او دلته موږ سمپل سی ایم ډي پریس کوو او انټر کوو. نو موږ سره دا کمانډ پرامپټ چې کوم دی دا کولاو شي. او بله موږ کولی شو وینډوز بټن باندې کوم ته چې موږ سټارټ بټن وایو دې باندې رایټ کلیک وکړئ. وینډوز یو وینډوز پاور شیل دی یو وینډوز پاور شیل چې کوم ایډمین دی دې باندې موږ کلیک وکړو او زموږ کمانډ پرامپټ به کولاو شي. نو اوس راځو موږ سره هغه سره ګورئ دې کې به موږ څه کمانډز ورکوو چې هغې سره به بیا زموږ یو اس بي چې کوم دی دا بیا بوټیبل موږ به دې نه کولی شو انسټالیشن. نو د ټولو نه اوله موږ خپل سیسټم ته وایو چې ته ما ته خپل ډیسک پارټ اول کنیکټ کړه. ډیسک پارټ کاپیرایټ زموږ صاحب ډیسک پارټ زموږ راغلو چونکې تاسو ګورئ ډیسک پارټ موږ سره کنیکټ. دې نه بعد موږ درته وایو چې ته موږ له راکړه چې تا سره دې کې څومره ډیسکونه دي، مطلب څومره موږ سره ډیسک کې سی ډرایو دی ډي ډرایو دی هغه چې کوم یې ځای ونه هغه غواړم. نو لیست ما ته راکړه د ډیسک ما نه دوه ډیسکونه راکړل. دې کې یو دی مین موږ سره چې 119 GB کوم راځي، ما سره 128 GB دی کې اس اس ډي ده. نو هغه سم سپیسز دی چې کوم دی هغه میسینګ کېږي. نو دې وجې 119 GB ما سره راغلو. زما ډیسک 1 چې کوم دی زما اس اس ډي ده کوم چې ما سره سټوریج د سیسټم دی. بیا موږ سره راځي ډیسک 1 آنلاین د هغې 16 GB سپیس دی نو هغه موږ سره راځي. نو زه دلته غواړم چې زه یو اس بي بوټیبل کوم. نو زه به دلته څه وایم چې ما ته چې کوم ډیسک 1 دی دا ماله سلیکټ کړه. زه درته وایم چې سلیکټ کړه سلیکټ کړه ډیسک 1 select space disk space and 1 and then enter. Disk 1 is no the selected disk موږ سره ډیسک 1 چې دی او سلیکټ دی. اوس زه درته وایم چې زما دا ډیسک کوم دی دا زما دپاره کلین کړه. ډیسک پارټ succeeded in cleaning the disk زموږ دا ډیسک کلین شو. اوس زه درته وایم چې ما دپاره یو پرایمري پارټیشن جوړ کړه دا چې کوم زما د یو اس بي د دې نه یو پرایمري پارټیشن جوړ کړه. موږ ډرایو ته پارټیشن هم وایو. نو چې کوم پرایمري پارټیشن یې هغه وینډوز انسټالیشن هغه کولی شو. موږ سره هغه اکثر چې سی ډرایو کوم سیسټم کې هغه موږ سره پرایمري پارټیشن وي چونکې هغه کې موږ سره وینډو وي. نو زه درته وایم چې ته ما دپاره د یو اس بي چې کومه ده چونکې ما ډیسک 1 الریډي سلیکټ کړو. نو اوس به زه درته وایم چې زما د یو اس بي چې کومه ده دا یو پرایمري پارټیشن جوړ کړه. نو زه درته به ووایم چې کریټ دا چې کوم پارټیشن دی دا پرایمري کا create space partition space primary and then press enter. disk part succeeded in نو دا موږ سره دغه شو پرایمري پارټیشن جوړ شو. اوس زه درته وایم چې زما د یو اس بي چې کومه ده فارمیټ کا فارمیټ بیا موږ سره راځي fs equal to MTFS. دلته موږ سره یو بل دغه راځي فیټ موږ ورته وایو. نو هغه بیا موږ بل ټاپک ډسکس کوو چې موږ هغه ولیکو نو څه وجه وي او دا چې لیکو نو د څه ریزنز دي چې موږ دا لیکو هغه نه لیکو یا هغه لیکو دا نه لیکو هغه بیا موږ بل ټاپک وایو. نو زه درته وایم چې فارمیټ کا زما دا FS MTFS او PQ
0% completed دې لپاره موږ ویټ کوو چې دا 100 پوره شي خاطر ته کس چېرته ستاسو یو اس بي کې ایرر وي کس چېرته ستاسو یو اس بي کې ایرر دا 0% چې کم دی دا به بیا نه ځي اوس سپوز زما پر یو اس بي کې ایرر و نو دا به نه وتلی دلته وګورئ ما رالو دغه رالو 100% completed dispatch successfully permitted to volume زما چې کوم dispatch دی هغه فارمیټ شو او پارټیشن په ما پرایمري کو برابر معامله وي نو اوس زه درته وایم چې اساین کا کولاو شو ما سره چې کوم دی د اساین کو چې یو دا ستا یو اس بي دا غره dispatch successfully unravel drive or later mount primer نو اوس زه درته وایم چې دا چې کوم دی دا اکټیو کا زما چې کوم primary partition دی دا اکټیو لانه دی زه وته چې زما دا partition اکټیو کا dispatch mart is the current partition is active نو زما دا current partition مطلب کوم چې زما disk 1 دی هغه چې ما سلیکټ کړو نو هغه ما سره اوس شو اکټیو شو ښه دې کې موږ بیا لږ ډیسکس کوو چې موږ څه ورکړه فرست ته موږ dispatch ورکو dispatch نه بعد موږ دلته راځو دلته موږ ته د راغلو چې ستا چې کوم چې کاپی رائټ سي مایکروسافټ کارپوریشن دا ستا سیستم دی بیا ما وته چې dispatch ما سره چې کوم لیسټونه دي هغه مال راکړه لیست ډیسک د ډیسکونو چې کوم مطلب پارټیشنز کوم ډیسکونه دي هغه مال راکړه نو مال راکړل یو زمونږ د مین چې کوم دی دا اس اس डी چې کوم دا هغه دی دویم چې کوم دی ما یو اس بي دی کې انپوټ کړی نو هغه راغلو نه بعد ما وته چې یو اس بي چې کوم دا زه دا جوړوم چې بوټیبل شي نو زه ورکوم سلیکټ ډیسک 1 ما سلیکټ کو ډیسک 1 او دا ډیسک 1 از نو د سلیکټډ ډیسک یا مته دا زما لپاره کلین کړو کلینیکو سکسیډ د کلینینګ اند د ډیسک ان کلینینګ د ډیسک کریټ پارټیشن پرایمري ما وته زما د پارټیشن چې کوم دی دا پرایمري کچون کې موږ پرایمري پارټیشن هغه نه موږ پرایمري پارټیشن هغه ته چې موږ کوم نه وینډو کول شو او ما څنګه تاسو ته چې موږ سره سی ډرایو چې کوم دی هغه موږ سره پرایمري پارټیشن نو هغه بعد بیا موږ راځو چې مال چې کوم دی دا فارمیټ کا زما د ډیسک اف اس اند اف اس دا بیا موږ بل ټاپک کې وایو مو ته زما دا فارمیټ کنه 100% کمپلیټ ډیسک نو سکسسفلی فارمیټډ د والیوم بیا مو ته دا زما دا چې کوم دا ما دومره پروسس چا د پاره کو دا اساین کا زما د پاره اساین مطلب چې مونږه پوینټ اوټ کو چې دا کسته یا دا شیز دی هغه نه بعد بیا مو ته چې دا زما د پاره اکټیو کا اوس زما چې کوم دی اکټیو شو او یو اس بي چې کومه ده دیٹ واز د ټوټل پروسس اف هاو ټو میک یو اس بي بوټیبل اوس زمونږ یو اس بي بوټیبل شو اوس به مونږ دې تراوړو خپل چې کوم د وینډوز فایل دلته به سمپل راشم او کراس وکم اوس به راځو زمونږ یو اس بي چې کوم زه خو نه دی نیولې خو دا یو پرایمري پارټیشن شو یو بوټیبل یو اس بي شو اوس به مونږ وینډوز سیټ اپ هغه به مونږ دې کې اچو او هغه نه به مطلب هغه کچر تاسو سره نه نو تاسو مرګري نه یا بل څوک داسې چې هغه سره وینډوز سیټ اپ هغه تینا واړوي او بل یو مین ثینګ دی چې چونکې زما خپل دا مسله چې داسې څوک نشته چې زه تینا واړم نو مونږ به وینډو اوس مونږ یو اس بي وسته شو سپوز ما دې کې فایل واچو یو اس بي مې وسته او چې کوم سیستم کې هم اچوم نو هغه کې وینډوز سیټ اپ به زه پکې اچوم د سی ډي روم ډي ډي وی رام هر څه نه چې دې کې به زه وینډوز سیټ اپ واچوم او هغه نه بیا وینډوز کې پراپرلی وینډو به تینا کېږي اوس مونږ راځو کچره مونږ سره وینډوز سیټ اپ نه نو وینډوز سیټ اپ دا مونږ ته کوم ډیټا پکې خیم چې مونږ وینډوز سیټ اپ چرته به مونږ ته ملاوي نو مونږ راشو د ټولو ناول به مونږ راشو خپل کروم براوزر هر یو براوزر چې کومي براوزر به کلاو کې د کې به ورک کې لایک کنیکټ مای کیبورډ سوري نو دې کې به مونږ ورکو د ټولو اول به مونږ راشو ګیر انټو پی سي ګیر انټو پی سي چونکې ډېر فیمس کې نو تاسو صرف ګیټ هم ولیکئ انټو چې لیکئ دویم به تاسو سره راځي ګیر انټو پی سي دې ته به راشئ ګیر انټو پی سي ډاونلوډ فری یور ډیزایر اپ هر څه چې ډاونلوډ کوي سافټویرز دې کې به تاسو له هر څه ملاويږي مخکې به مونږ راځي فوټوشاپ السټریټر ورډ هر څه دې کې ملاويږي اوس فلحال مونږ ته پکار دی د وینډوز سیټ اپ نو وینډوز سیټ اپ دلته موږ سره سرچ بار دی د سرچ بار کې دلته دې کې دا وګوره دې کې به مونږ ورکو چې موږ هر سیټ اپ پکاري وینډوز 7 هم پکاري 8 هم پکاري 8.1 هم پکاري 10 هم پکاري 11 مایډ به 11 پدې کې راغلي چونکې دا سم نوی راځي نو دې کې راځي نو زه ټرای کوم اول د وینډوز 10 وینډوز ما سره الریډي سرچ کیو مګر به کار وکړم چونکې سپیس یادي نو وینډوز 8.1 سپوز 8.1 زه سرچ کوم دا ما سره راغله په جنوري 2023 کې چې کوم راغلی دا نوې هغه مونږ ته دلته شو کوي نو دې باندې به تاسو سمپل کلیک کړئ سکرول به کې لاندې سکرول کې دلته به تاسو راشي ډاونلوډ 64 بیټ هغه تاسو بل پکاري وینډوز 10 ریسټوریشن ټایم نو هغه تاسو ول اپشن ورکولې چې مال دومره بیټ پکار ده سمپل په سرچ کې تاسو دلته ورکې تاسو راځي نو موږ راځو دلته بیا موږ په دې په ډاونلوډ باندې کلیک کې او تاسو ډاونلوډ به دلته شروع شي let's go ډاونلوډینګ موږ دلته سٹارټ شو ها چونکې زمانه اوس پکار نو دا چې ډاونلوډ شي اقدام سره یو ایکسټریکټ فارم کې وي نو دا چې موږ ایکسټریکټ کوو نو ایکسټریکټ کولو نه بعد موږ ته وایي چې د دې پاسورډ ورکړه موستلی دا ګیټ انټو پی سي چې کوم سافټویر چې د هغې پاسورډ 1 2 او 3 نو 1 2 3 ورکړه تاسو فایل به ایکسټریکټ شي او هغې نه بعد بیا تاسو دا سیټ اپ یو اس بي کې واچوئ کوم یو اس بي چې موږ بوټیبل جوړ کړه او هغې نه بعد چې کوم دی تاسو پراپر وینډو د هغې یو اس بي نه کولی شئ